ఎదిగి ముక్తులు ముసలమ్మ తిరుజో మస్తసు కూడా దేవతోర్ధితీ సోఖబరి సింగడి ఉమేదే చలవు రజీస్ నవీనత శుద్ధ సహజ పొరి రఘుమాయి ఔషధి నమ్మత్రముడు ప్రోహు పురువ జాతు తుమ ఆశ్రమి చిమంజన్ రోజిన్ దేవితే రౌపి దత్యమోవన్ قسم قسم سوالا لو تبوسون بستا سنكي اغا سوالاتو من سر درس دو قسم سوالات ممتا مخي درازين ممتا محترم دلت جوان تيرو اجتهاري مسائلو كي ممتا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ تیرو کاریو اجتهاري مسائلو كي ممتا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ مقلدین و ادارت و مذہب باقیو الحمدللہ دیوخ کی پوری دنیا کی سرور امامان حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ چھے مشہور تابعی دے حضرت امام مالک رحمہ اللہ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ اور حضرت امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ دا سرور امامان پوری دنیا ردیو تے روکار دی اور ردیو کو مذاہب و باندی اس کی حدیم سرور کیا بن کے دیو جنہ محترم ہو مخالفین ہم بخر موضوع باندی بخر میدان کی ننسا باشتر ہے فدی موضوع باندی عموما زمان مسلمان روح میں تبوس گئی اول نمبر دا دنیا کی رسلور امامان و مجتہدین و تقلید ہو لکی مجتہدین کو دیرو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مزمائی دور کی مدیرو تابعین و دور کی مدیرو تاثر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ عنہ تاسور دے سلور انتخاب ہوئی کھڑا لے دوئی نمبر پدے سلور کیم صرف دے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ وآلہ ترجیح ہوئی کھڑی لے تو دیان ساتھ یقیناً دے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین پدور کی فقہا مجتہدین زیاد ہوئی تابعین پدور کی مزیاد ہوئی پیروس دور کی محترم ہو کر چاہیے دینی طرف تر جہان دخل کو زیاد شو بھی دینی تو دنیا کی اگر زیاد شورا حافظی کمزور شو دین طرف تر اغبت ختم شو داغی سر محترم ہو دا اجتحاد پر دائرہ پر قرار قرار باندے اور مخدود کے در شروع شو حتی چل اگر سلور ایمون روز دا دا اجتحاد اگر صلاحیت پر خلق کی ختم شو در وزر اجتحاد بند شورا اللہ امت پر سلور مجتہدین و دعوی پر مذاہب و باندے راجب ہوں لہذا دا اصل خبری اچھو رکور لمخ کی رازم کی کیک دوئی کم خلق چدا خبر اکی چرا دے سلور مذہبون و سلور امامان و دا وجہ دا امت پر سلور دلو کی تقسیم شو داردل خلق و غلط بہمیرا داردل خلق و غلط بہمیرا ذکر چدا امت دا صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ مجمعین پر زمانے کی سلور مانا رسلور مزیاد مجتہدین و بتقلیل باندے راجم ہو کہ دا امت ٹکڑے ٹکڑے کے ولی نعوذ باللہ خبیر صحابہ اکرام و بزمانہ کے حدی مزیاد و ٹکڑوں کی تقسیم ہو دا تابعین و بدور کی بیردی مزیاد و ٹکڑوں کی تقسیم ہو اللہ تک بس الجلال پر رسلور امامان و باندے امت راجم ہو امت کی اتفاق و اتحاد راوستو اور دا امت اللہ تک رسلور امامان و داوید مزاہد و دوجلت خانہ جنگئی نمچ دیو جنہ امام شاہ علی اللہ رحمہ اللہ فرمائی اللہ دا امت پر سلور مذاہب و باندی راجم کو من خیر یا شعور اور غیر شعور کہ دیو جنہ دیس اس پتہ وہ کہ نوک شعوری تا وہ کہ غیر شعوری تا وہ اللہ راجم کو بنے باندی اور ترم ہو حضرت امام شاہ علی اللہ رحمہ اللہ اقبل کتاب فیوز الحرمین کی لکی اکی خبر مکاشمات خبر مراقبے ذکر گئی شاہ صاحب نے مولے اٹھے روئی سڑے دے یقیناً دار کمالات اور ماہر اور صلاحیت دل چی انسان بوئی یقیناً اللہ رب جل جلالہ قدر روئی ملک لور کھڑو شاہ صاحب نے مولا پر میں نے جکلے ہندوستان تراب ہم نمدینی منورے دے ویرے صدقی نداؤ چمات رکم امام مجتہد دے تقلیر ضرورت نشہ دے جزائر میں مجتہد دے ویلی وشت خوب گوڑو دا خوب محترم و شرعی حجت ندے یہ سوکے چھو کو لی لاغت پارا ہو دے یہ حد پوری کر قرآن و سنت خلاف نمی لاغت پارا حجت دے مدبر چارا پارا حجت نشکر سے البتہ
زیر دے مبشرات دی د نبوت سره ختم حساب ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی او به په حدیث کی مرضی ان روبیا صالحه من الله نیک خوب من الله تعالی طرف نه یو ولی الله کې یو خوب مولی دا خوب په قران او سنت باندې پیش کی کدا قران او سنت خلاف او بلا تکلف دی رد کی کدا قران او سنت خلاف نو نو به در پر وجد دې په امر کولیش او بیا دغه زمونږه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکل مبارک کې شهادت په خوب کې مشرف شاسه به مولا فرمایي زما خپل رجحان دا و چې ما ته یو چا د مذهب ته تقلید ضرورت نشته چې په خپل مشتهدي په هر فن کې الله مهارت را کړی یقینا چې ورته خو د دې با وجود علما نه تسلیم وي چې د مشتهدو د نمخ امام سیر بری مورد دوی سره دی چې په هر فن کتاب لیکل دی او الله قبولیت دومره ورکړی دی نن دا چې دا کتاب موږ زموږ په درس کې ځان کې پڑھاوی کې دی او شبیر په مولا مقدم سو کې را په خپل مستری دی یو بل نن سبا د چې اجتهاد دا وی چې هر یو موږ په فرض واجب تعریف او نور څه اگر چې کې سبا په نوم نه یې چې تراش پر دې موږ سره داخلي والی او موږ چې په زور په زور واه شروع په یو وخت کې په مزور باندې درس کې سره والی او تخریب راځي انا غرد و بربر نئی بدیو باندی پیش پر دیو مجدری جوش ذکر امت خو زوال طرف تروان دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بتا سی وقت با بخل کو باندی راش علم علماء با ختم شکا اتخل الناس و رقوسا جو عالم فسالو پوتا و بغیر علم فضلو و ظلو خلق بجاہلان خبن مشران جو رکی تو دوسون بور نکی دیدی مسائلو اگوی بور دا جوابات بور کئی بغیر دا علم ندیو مختلف گمرا ہی نو برز اوسر گمرا او یقین انن کے ردیو مسائل را جمع کی ردیو آبیا ہو خزم دے امت سے سکر گمرا ہی طرف دے دیو رو انکڑا ہے کنا دوم بتاریخ کی چلتا مشتر دے اسلام بتاریخ کی دے قرآن و سنت سر دوم رو ظلم کلا نوشر سار جڑا پاسے کی کور سب گروپ بانتے میں مسئلہ کرے بھی ایو دے دبوس کرے مشیر سے حدیث کے برادری نبی علیہ السلام کو ولاڑا باندھے والا بول کھڑی وہ بالکل نہ سنتے ہوئے ماں سہارت کھڑی تم بڑا جی بھائی وہ نشنا نشنا مسائل ذکر کر قسم دے رہے امت تباہی کر لے رہے ان کے بہرحال شاہ سے بڑے مولا فرمائی بل زخور بولم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخور کی بولم بل اسم راست دے حدیث سینی مبارکی میں کن نہرون روان دا نور نهرونه وچوی دی بدی سلور نهرونه تازه دی بدیو نهر باندی دی دی ابو حریفو بوٹ لگی دلد بدی بل باندی دی دی شافعی بوٹ لگی دلد بدی بل باندی دی دی مالک بوٹ لگی دلد بدی بل باندی دی دی احمد ابن حنبل بوٹ لگی دلد دا سلور بوٹ لگی دلد شاہ سے کوئی دا نور وچوی دی دا سلور تازه دی او بدی سلور کی جزب بیا گورم دا نهر ابو حریفو جلد بطول کے دور زیادت تیز دی دا نور کم دیر دی پر مقابل دی پھر ما تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشارت گئی دی نیح دی ابو حنیفہ تا رب تمہا توی تمہا دی پسی روان شاو ہندوستان کی طرح اوپر مذہب بنیاد مئی گرا تا دی پسی روان شاو دیو اس جی پاسی رب ما تا خبر خوف تعبیر ہو اس طرح چی چونکی رہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین زمانہ کی مجتہدین زیاد ہو د تعلیم زمانه کې مجتهدین زیات وو او دا کې ولا د دې په مذهب باندې بلم کړي د هغه مقلدین په رګارا وو خدای په مرګ سره د هغه مذهب ختم شو چې تدوینه و نه شو د سلوري امامان دي چې د دې په مذاهب باندې الله د امت را جمع کړو نن هم دنیا کې د دې مذهب جاری او ساری دی او دا سلور نه ورو نه جاری دی او دا نور د امت سره ختم شوی دی ورو نه موج او شاسه په مولا دې فرمایي وہ بدی سلور والوں کے نیوی ابو حنیفہ تیز ہو زیاد ہو منور کم ہو پھر ماں تعبیر رہو اس طرح چنن پہ دنیا کی جو سمر مزاہد ہوتا ہے سمر مسلمانان دی بدی کی 85% خلق دے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کو مذہب دی اور دا باقی 25% دا بدرے مذاہب ہو باندے تقسیم دی اور یقیناً کتا سبور ہے اندہ افغانستان خلق دا پاکستان خلق دا بنگلہ خلق د هندوستان خلق د ترک خلق د عراق خلق د ملکونو مسلمانان د شمار بې شماره ملکونو د امام ابو حنیفه رحمه الله او دا نور مذهبونه والا ته کلا چې سعودي عرب ته تر امام
احمد ابن حنبل د مولا مرزوق سرکاري راځي خدایي په سره دا ده چې په کمزي کې حنبلي مذهب په عدالت کې یا په مارکیټ مسایلو کې زمونږ د نمایندې کې عمر امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نمایندې لیبیا ته لاړ شي امام مالک مذهب دې ته سرکاري داوی په سره دا ده چې کله زمونږ مذهب زمونږ د نمایندې کې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مذهب دې نمایندې مصر تر اکثر امام شافعی رحمۃ اللہ مذہب دے خدا ہوئی ان کے سر دادا شکر امام شافعی رحمۃ اللہ مذہب پر کم سے کی زمور رمائی نبی انتا عمر امام ابو علی فرح مولا دے پر نصاب رہا تھا تو دونی میں میش کے مدینہ منورے کے اندوری میں درے میش کے مخی کرو میں کرو مزیاد بہو ماں ایک نور ملکون والا بلا گلی ہو کہ لیکن سلے ہو زیرہ سے مغرب سب خبری اتنی ہو شدی قسم دے رکھم ملک والا جی بلا گلی ہو ری سره زما د شپو له ګیرو دا که شوافی او دا که حرامي له دا که مالکی او دا دې ټول خبره ودا و چې دا شوافی او کوم زمون امام شافعی نه پړ دی امام علی پر مذهب یو ورته دی مستی مستی حرامي له زمون له امام علی پر مذهب یو ورته دی نور له زمون مذهب له امام سره مذهب یو ورته دی او یقین و تا نرم ته ورشا دا سعودي عرب مارکیټونو کې وګرځيګا انت چې دا دایې کوم مسائل راځي راځي چې دا سره خرڅولو ار دې امام باندې پرې مولا کوم څه باندې پتو یې دا مسر عمر وسیع دې عمر پراخ دې عمر کلاو دې چې په دې کې تا تر جون خط څه مسائل کې راځي 12 لاکھ 70 هزار یا 90 هزار زیات په دې کې دا سره د دې مسر خصوص دې او دا مجبا نن په دنیا کې څومره تاریخات چې لري څومره اسوګورې تبلیغي جماعت تحریم چلی کی طرف ته حافظ رتا مو ساتي امام علي ته مو کړلې دي نن ته بده نه کې جهاد تحریکونه چلی دي په څومره دنیا کې نږدې وګور افغانستان کې د روس سره جهاد شروع طالبان سره حکومت وشو تا د حنفیانو حق مذهب راي جوړي وسه کنا سو ګورې خپل رسټر مذاکراتو کې روډیلات راغلي په خبره باندې اختلاف راغلی طالبان مطالبه دا و په افغانستان کې به د حنفي رای جوړې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مذهب دی ابي نو کې د شیعه مسلک په اړه خبره ولا تر اوسه خبرې دي او دغه سرکاري مذهب دی امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ طالبان په دې مذاکرات وته و احباب قرباني ور کړی دا او دا یقیني خبره ده په دې څو سړو کې کې ته وایي د جهاد مشري همیشه احباب کړی دا د جهاد مشري رهبری هغه احباب کړی دا او دا به دې خبره چې په ټول دنیا کې په کله jihad کوي په احراب باندې اعتماد کړي کوم عرب مجاهد چې راغلي د روس وو کې افغانستان ته تاسو یو ګورئ عرب کله خپل رنګ نه پوي لیکن افغانستان ته چې کله راغلا دیو دا طالبان او کله دا مجاهدین یې وکړل د دې اخلاص یې وکړو د دې لپاره یې وکړو د دې قرباني یې وکړه هغه مجاهدین د دې پرې کې رنګ شو او د څه رنګ شو چې لباس یې د دې اختیار وکړ اسامه بن لادن شهید رحم الله تعالی تاسو په کده وو هغه افغانانو وخت کې په اړه یې وایي کبړي د افغانانو وخت کې په خبره وخت کې اوس کې اولیا لباس شکل وزا وتا د ټول افغانانو په خبره یې سره شروع کړ یعنی داخله دومره مخلص خلک دي نن دوه دوه زپاد مطاف کې ګرځیدل تواب نکرو الجزائر یو کر شوارا میرو دین اوانو نما ندر دعاو لدا عربی کے لگے اسے بسیو اور بسیو قسم دے رجل کھلے میں دے جڑل او دا دعائی ہو اللہم منصوب المجاہدین من افغانستان اللہم منصوب المجاہدین من افغانستان اللہ دا افغانستان دا مجاہدین انداد دو کے راوی نصرت دو کے مالد الجزائر یو کرا سرے اگم دا افغانستان تالیب و مجاہد پیجے ویقین اندر خلق دعا گاری دا خود دنیا کا طرح افغانستان مجاہدین سور میں سر و سر آگی ماں کے طور مکی اور سرے رہی دنیا زینہ اور کو زمکہ اور باندے رہا تھا کہ کرے وہ خلقو حتی سے دے غلوم زینہ اور کو لائے وہ بچی دے وہ زمان کو اٹھا مرہ زبرا ہے تو کو اٹھا ماں تو مشکلات جوڑا ہے مطلب کسی مدرسے کے استاز تعلیم نہ پڑے تھا دے ملک حکومت کا طرف نہ مشکلات جوڑی پس سمر مشکلات دوسرا چھتے خلق جہاد ہو کو سمر مشکلاتو کی جدی خلق کو قربانی ورد دے قسم دے 1400 سال تاریخ دے سے مثال پیش کرو نہ تاثیر دے کم جہاد چر افغان پس مت بن دے وشو کم چر امارت اسلامی دے افغان دے مجاہدین قربانی ورد دے قسم دے 1400 سال تاریخ دے سے مثال
انسان پیش کولو د دې څخه قرباني پیش کولو نه دا عجز دې او عجز مو ان شاء الله پرون زه تلم د کی ورور ته دلاره کی غړول ټریلی او د غړول ګاډي نو کی راځه امریکای د ټیکونو په کې پرسته وو په سره وو زه بیمار وم ما دې سر کې درځم راځم ما دا کاته هغه راست ته قدرت نه ځاش دا هر پک مغرور ته کې بول سره نه چا مله نه چې دې وسو مو کا بدو کې دې خر کو مغرور وسو قسم دې چا ځنه کړم چا دې هغه چې دروسو ما کې چې دروسو د طالبانو جن شو او د منافقان څخه سم دې سو نو پس ته خود پر کې دروسو چا امریکای سره هغه د امریکای زور او د امریکای سپورټ او پرا او فلا ولا نو سیا د منافقان ته له څه پران جن میل تا دا د نیکر هغه د کوم قسم سره هغه راغلی و او سو خالص او هو د کوم باندې قرباني وکړه له جن یو او سو په دې یاد تسلیم کړ نو سره د چا تا پتو نو سره د چا زور نو سره د چا دندادو انداد کې نو سره په سر د رب عزت جلالو سره په امریکا نو ریالیس ممالک پیوزه باندې فرانس پکې او برتانیا پکې او روس پکې او مختلف ممالک پکې او دې قران او دچا زیان نه ورکو نو بیا سره جهاد نه پس الله دنیا ته ورغلا چې مونږ د الله په دات سره ګټ دې چې مونږ د الله په سر سره ګټ دې چې مونږ په ټیکنالوژي نه کې ټیکنالوژي شي باندې ټیکنالوژي د ایمان د طاقت مخ د یوس شي نو دوی مرګونه دي ریسرس سره شته تیاری ورسره دي راځي یو یو عمر کو مسلمانان عمر کو دا امریکای مو د ریسرس سره بیره ولا ما یو د افغانستان مجاهد دی هیڅ ور سره نشته سترګې او سترګې ور کړې جواب ورته قسم دې نه وي د مذاکرات په بیس باندې وي مجبور کړی دي ناس مجبور نه ناس کې څنګه دي ناس دې دې مخه دې سو دې سو په میدان کې هم ته وګورې وسکې دې چې موږ ذکر راځو په نيزه د وروه هم ډېر لوبې لري سره دې مو خیال سره دې مو خیال دم چې د پګړو ولا د ګیرو ولا د مدرسو ولا د پریس باندې نه وي خو نن قسم دې دې وګړي قرار دي چې دا خلک څومره پوه دي څومره تکړه دي څومره تجربه کار دي دې په څیر نو به خلک راو مختلف قسم دې دې مو ته مشوره ده چې دا کوم په خلک په کوم دلیل سره په کوم سنجیدګۍ سره په کوم پوهې سره په کوم اصول سره خبره کوي قسم دې نن د دنیا تعلیمی ادارے مند دنیا ټول مفکری مند دنیا ټول دانشوران او مشر بدندار ناشته له وي مخه دغه مرته ورول په مذاکرات په مین زما وروږي خلک نه دي او ان شاء الله ابو عزیز د دې قربان او په سند کې باندې الله دې مزر دې اسلامي خلافت کوي ان شاء الله بل هم ترمو مانو موضوع سي د دې خبره د دنیا څومره مجاهدین چې د امام ابو حنیفه په مذهب وګوره تاریخ وګوره تاریخ څومره چا مشرک دي او ځینې بندا د دې وجه نه ټول نه زیات حرفیت ټارګټ شوی دي امام شافعي د مذهب دومره دشمنان نشته دي امام مالک د مذهب دومره دشمنان نشته دي امام احمد بن حنبل د مذهب دومره مسلمان نشته دي څومره چې امام ابو حنیفه په مولا د مذهب نشته وجه سوال دی د خلکو کې الله مجاهدین پر پیدا دخلو کې الله تبلیغات را پیدا کړو دخلو کې الله مدرسین را پیدا کړو دخلو کې الله مصدقین را پیدا کړو د دنیا کوم چیرن جو د دې جوابات به مزه په لته کې ته وي ابي اوس کا وی دي کوم راو دي هغه پنځه شه چا ورته ورته دې شه دي او زه دې په دا مشکل ته چې افغانستان کې وګړي د پیل تاسو د استقرار دي ما کې شو کار دې د اسلامي حکومت د کټه پرته د قرآن سنت په بدلات په سیل رسول زمان کار نه دي مدد دې د ورته مودا کار الله تعالی هم خلصتر کې بل رقم چې هم تیر دشمنان خپل اوس یو په پته چې ورته ولې د احمد روان دي د ایش په نوم باندې دیو نه چې یو دې اسلامي اپلیکیو ورکړي په سم دې کې ورکړي تا په دې کې ورکړي او سه زمونږ د پاکستان ته ورور دی په دې جمعتون کې خلک ولا الله اکبر نارې تکبیر الله اکبر چې یو هر مسلمانانو بازارونو کې کړو د دې خوارجو د اشاره ټول کارتاو او د مجاهدینو په سبون کې انتشار پیدا کولو لپاره ولې یعنی زما او خمیس من طيب دې دا الله قانون دی دغسی او حالات چې د دې دغه مخه الله پاک او پرې جوړا کیږي
د پليټیک د دې سبول ملوثن هغه خلک ته وروخه چې د اسلام دشمنان دي اسلام په جامه کې دا خلک ستاسو دشمنان دي د پليټ خلک دي هغه ستاسو د سبول ملوثن پاکه په پاتې د قرآن الله مخکې دې ته وروخه چې د سوق دي بل شاسه به مولا فرمایي ولې لې مام ولې کوم مولا په مهر باندې کوم ګور چې لګیدل دې نه ګور دا د ټول سره دنیا کے مکمو کہ دمو کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ تقلید تو بخاری شریف کے حدیث موجود دے مدینہ منورہ کے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ تقلید شخصی کے لو بخاری شریف کے حدیث موجود دے تو اس نے پوری دنیا پر لاکو کی بہت خار کیا مشتہد و فقیہ وہ جکل بدل مشتہد تمر گرا دے تاں پر مر سر بدل مذہب ختم شو تدوین ہو نہ شو دنیا کی اللہ دی سلوک و مذاہب و تدا شرف ورکو چہ دیر تدوین و شمسون و قرور راجم شو من دنیا باقی باندے عمل کے روان دے تو اللہ دا امت پر سلور اللہ جمع کو اور خانہ جل گئی کرو چکو بنی خود اسے تیرے رسی نوے کہنا ہوئے لے بلا حق بلا حق بلا مسئلہ یو اللہ کل رسیات مسئلہ کو جمع دنیا ماتا بدیوی جرے یہ مسئلہ کی آہل این اوم بیابا مجریات کے والے مسئلہ ہوئی یو شاہد رویس دے ابل ملا بلا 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 یہ نم پجمو کی پنزوسی مامان پر قاضی کے لے گی تو پنزوسی مامان موقع کو مسئلہ کو جدا جدا رہا ہے دے وہ مقبول ہے چھتا رہا مولا رسڑی بچے رہا چھوڑا دا امت د سلور بزرگ سره سلور امامان بزرگ سره دا امت په سلور دغه کې ترسیم شو او نو دې بابا الله دې خپل تر کې دا سلور ترسیم شو نه دا ډیر زیات تر روایت وګورا دا الله ته دې سلور باندې دا جمع کول نو ده په ما ته چې په دې سلور وایو کې دا حرام او حلال اختلاف موجود دي سلور ولا حق نه په ما ته سلور ولا حق ما ته چې سلور ولا حق نه په دې سلور کې دا حرام او حلال اختلاف موجود دي څنګه حق نه دل موتی چې انبیا ټول حق غني ماته یو حق غره او موتی چې انبیا په منځ کې ګوره د حرام او حرام اختلاف دی د ادم علی السلام په شریعت کې خپل خور سره نه کاجه ایسو زمون شریعت کې حرام ده د یوسف علی السلام شریعت کې سجده تعظیمی جایز و زمون په کې حرام ده د یعقوب علی السلام په شریعت کې په خپل دی بیان نه کاجه جمع کول جایز و زمون کې حرام دي نو د حلال او حرام اختلاف د انبیا او د انبیا په منځ کې د مونږه سره ټول حق غره ولې دی نو د پیغمبر دا دین حق نه ګڼم چې کوم دې وره سي وي ما ته به چې سلو وړ حق دي ما ته سلو وړ او عمل هم سلو وړ دي نو ما ته چې نا حق سلو وړ ګڼم عمل به امام علي فرح مولا کوم سلو ما ته چې دا سم کې دې شي و ما ته ټول هم بیا حق ګڼي تاسو حق مله ګڼم سلو وړ ټول هم بیا حق دي و ما ته چې عمل هم شروع دا حق ګڼل لپاره دا ځدی چې عمل وکړي د شروع کې نن د خور سره نکاح وکړي د امام سلام شر د حق کې سپي هغه مرا عمل دي کوم د یعقوب علیه السلام شر کې په خپل دی نکاح کې چې موږ ته ځي هغه ګر عمل دي کوم دا یوسف علیه السلام په شریعت کې غیر الله ته ځینې تعظیم جاي سو هغه ګر عمل وړاندې کوم شروع کې موږ یو ګورو په ماته چې ها حق په ټول ګر عمل د سره رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین کو په ماته چې موږ حق سلو وړاندې عمل کوي موږ په دې مولا کوم سره دل بیا ماته وایي چې نا دا وی په منځ کې خود ناسخ منسوخ برخ موجود و دا دیانو کې به ماته چې مذاهب کې در اچي منسوخ برخ شته ما ته یې نه زمانی جدا دا زمانه جدا و دا جدا و دا جدا و دا جدا و حتی له زمانو ته له زمانی جدا جدا وي و ما ته چې دته د علاقو ته د نه کې جدا جدا وي چې ته چې احنا دې ته شوته احنا بلا مالکین نشته چې ته چې انور دې ته نور نشته هغه جدا جدا تاثیر کو نہ پتا ہو سی بے وے دا سلوڑ والا حق بالکل فرض ہوتا اس کو یہ عمل کرو دریک سے در پر شو
موږ ورته وایو دا وواره قاریان د قران وکړه ټولې د قران مو ترې کېږي د قران لوستل اوس کله کوم قاری وکړل باندې د قران ولې د قران لوستل باندې دا عمل سره ترې کوي ان شاء الله مالو کړي چې په مالو کړه چې سره غیر مقلدین کې خانه جنگ کیږي یقین وکړه په دې خبرو کې په خپل بیان سره کې جوړ شي بیان یو مونږه په بل په تیر کې یو مثلا خپل وزیر دې کې کړه زمونږ کوم مولوی سره ګورې چې الله رب جل جلال امام احمد بن حنبل له مولا په خوب کې دی امام ابو علی بن مولا الله په خوب کې دی دې نه دا مشرک دی ابل او زه شي کنه نه ناشه کلی برا دا تاسو سره خبره نه امام دې درته وو دی اوس ټول چوپ شو خو هم ته خاموش او زه خپل مدد نه راغلی اما یې سره د قسمه دې امام ابو علی بن مولا چې فرمایلی ما دې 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 مشرک شو امام احمد بن حنبل رحم الله چې فرمایلی ما دې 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 مشرک شو من جو ته خپل شي کنه نه ناشه وي ما دې دې په کور ته اندازي کوم ټول خاموش شو نو دومره په قسمت دومره جاهل دومره ګمراه څوک یې نشي چې د تعبیر لپاره نه مله او د نن مولا پنځل له سرګو باندې چې ایمان خرڅې د هغه لپاره یو مړه د دې نه بل په قسمت دنیا کې کېدل شي زه به ګرانې د دې وخت ته ګرانې د دې عمل ته د دې منافقت ته قسم دې زه ګرانې بل هم موضوع لري یو خبره دې وو شوې انشاء الله خبره تاسو ته سلورو کې د امام ابو حنیفه رحم الله تعالی ترجیح ولې ورکړل ورسره خبره وړې له درې ځله مختصر کړم ما مخکې امام صاحب مناقب تاسو ته ذکر کړل چې کوم ترجیح ورکړل چې په سلور امامانو کې صرف یو امام دې چې هغه تابعین دي صحابه پر ایناس شاګرد دي هغه امام دې زما ولې پر امام دا نور باقي متابعین دي د صحابه پر ایناس شاګردان دي امام صاحب ما دې بحث کړو مستقلی جمع چې هغه تابعین دي صحابه کرام و شاگرد خیر القرون د دور امام خیر الناس قرنی ثم الذين يلون ثم زما دور صحابه کرام د دور کې ولا دي ما د زما د دور د صحابه کرام د سر تعبیر د درې ادوار دي چې الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خیر کې وایو کړي زره خیر القرون د دور په امام بصره باندې بخر به ماته او دغه نمبر سلور امام سلور ورکی امام ابو حنیفه د عمر په لحاظ سره مشهور د علم په لحاظ سره مشهور د استاد او باقي تر شاګردان یا هم پر راس یې بل واسطه امام ابو حنیفه استاد دی امام مالک پر راس شاګرد امام ابو حنیفه استاد دی امام شافعی رحم الله دی امام ابو یوسف شاګرد دی امام ابو یوسف دی امام ابو حنیفه شاګرد دی امام شافعی دی امام محمد شاګرد دی امام محمد دی امام ابو حنیفه شاګرد دی او د سلوور دی امام محمد بن حنبل رحم الله دا شاګرد دی امام شافعی امام محمد امام ابو یوسف او د درې واره دی امام ابو حنیفه رحم الله شاګرد دی امام سے استاد با شاګرد شاګرد نه دی مچ چې نو استاد ورته وی ته کړی شي او درې مو وجه دا د نور امامانو مذاهب چې دی هغه د انفرادي دي شخصي امام شافعی رحم الله چې کله تدوین د خپلې پټې کول شخصا یوازې راسو که خطا شوی وخت الله یو ضرور کې که هغه رسېدلې دوه درې ورکې سلطان مله مکیا نشته په خپل بخاری حدیث باندې لیکن امام اعظم ابو حنیفه رحم الله باقي درې امامانو د دوی په شورای نه د شخصي د ذاتی دا یو انسان ته وخت کې دېش لیکن د امام ابو حنیفه د پټې اصول چې کله مرتب کېدا د 40 مجتهدینو بنچ راسو پروفیسران چې ورته د هر فن ماهرین په دې کې ناسو او ید الله یا د جماعت او من شز شز په نار د جماعت سره د الله امداد مدد فی الخطا امکان ډیر کم وي په مقابله دی ورسې د دې د شورای دا د دې وجه نه الله پوره دنیا کې د قبولیت او سلام نمبر امام اعظم ابو حنیفه رحم الله
دیکھو مذہب کی تمر جزیات کے 12,70,000 یا 90,000 مسائل جزیات ابلیوں مذہبیوں میں اس طرح اولا بھی خبر ہے پس بولی امام بولی فرحم اللہ نے پیخی بنیاد دا غیر مذہب بنیاد صحاب اکرام خصوصا یو علی رضی اللہ عنہ بل عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مخی بتاو سلمان ذکر کری امام مسعود تابعی فرمائی ما صحاب اکرام مولی رہا طول صحاب و علم شکک صحاب و تنازم شکل شکک صحاب جب انکل ہو گیا تھا ادی علم دو صحاب و تنازم شکل اگر دو صحاب یو علی رضی اللہ عنہ دے بیم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دے او دے دے دوائیڑا ندیو فتا و جا ندیو فتر امام مولی پر امالا دے فکر بارا ہوگی جانتا تمام سے ترجیح دیتا اور وجوہات دے ترجیح زیادہ تھی زیادہ تفسیر و تو ہم ریاض و سکتا تو ابو بکر صدیق تقلید ہوئے لیتا تو مولی فاروق تقلید ہوئے لیتا کسی امام مولی پر شاہ بیماری کا حمد رکھنے مولا دے سکر وارا جاتا جواب ہے مانا یہ تک جو بھی ہے اور تیر موخ ہوئی کرو خود تاسو میں کرو لیتا اس لیے وہ تیر مانا فتت والی کرو لیتا ماتے ہوئے ماتے ہوئے کل تیر بلدائی راشرین و خبر اللہ شیر صحابہ کے نام تاسو بریم دیم مر بسی مشل لکا دا ترابیر مسئلہ رہا صحابہ محتفی دیو صحابہ بریم خبر اللہ شیر بسی رہا شو دیو طلاب ہوئے مسئلہ صحابہ محتفی ہوئے امام ابو حنیفہ مسئلہ صحابہ نواب اس نظام مذہب شو سلور امام ابو محتفی ہوئے دیو بریم خبر اللہ پشوار رافیز و شیر بسی رہا شو خبر اللہ دا جنازی رسلور تکبیرات ان صحابہ بسی رہا شو دیو صحابہ بریم خبر اللہ شیر بسی رہا شو سنانو تو بول کی نمونج مسئلہ رہا دیو صحابہ اکرام پلے کھو دشیو بسی رہا شو کم کم مسئلہ رہا دیو مونا موتی دا مانتو کتو لیکی مخلی یو شو حتی کی دار کالی بول دی کالی بول اور دیو ماو دیو دیو سلور امامانو نالاوان دیو امامانو